بسم الله الرحمن الرحیم سلام او احترام دې ورسیږي او زل به هم تاسو قدرمن دي دونکو ته هیله مند هم تاسو ټول جوړ او روغ اوسئ او درخته جمع پر خپل تن باندې ولرئ زده کوونکو لکه څنګه چې تاسو پیږی بیا هم خپل درس پیل او زموږ نه نه ما پاس بیا هم د دولسم ټولګي ریاضي ده او په دې لړ کې زده کوونکو کوم درس چې وړ مونږ پرې بس وکړو عنوان تشکیلوي د منحنیګانو رسمول مونږ څه ډول کولای شو منحنیګانې رسمي کړو او یا هم د دویمې درجې تابعګانې رسمي کړو که څه هم زده کوونکو دغه درس سره تاسو آشنایی لرئ یو ځل مونږ دغه ما پاس ویلی د لسان ټولګي په ریاضي کې خو نن بیا هم یو ځل لنډه یادوري ترې کوو دې ناحیې کې څه شی چې مونږ غواړو مینیمم او مکزیمم نقطې ټاکل دي پکې او همدې ترتیب باندې په منظم ډول باندې تشخیصول دي تاسو د دولسم ټولګي خپل ریاضیګان راوباسئ او یو سل یومې پاڼې نه تر یو سل څلورمې پاڼې پورې دغه مبحث مونږ سره یو ځای تعقیب کړئ زده کوونکو لکه څنګه چې یادوره شوه د منحنیګانو رسمول دي په دې ناحیې کې دویمه درجې تابع دویمه درجې تابع زده کوونکو مونږ ویلی دي چې همیشه پارابول رسموي څه زده کوونکو هغه پارابول من خولی پورته خواته وي څه ښکته خواته وي یا هم د اکس مربع وي یا هم منفي اکس مربع وي د منفي اکس مربع قیمت په درلودلو سره تابع ګراف ښکته خواته یا هم د پارابول دغه خوله ښکته خواته رسمیږي د مثبت اکس مربع قیمت په درلودلو سره تابع پورته خواته دغه ګراف یې رسمیږي او زده کوونکو دې ناحیې کې د تابع تناظر محور ټاکل یا هم معادلې دپاره تاسو ته بیا هم دغه معادله ما لسم ټولګي کې درکړې وه چې عبارت وه اکس مساوي کېده منفي بي پر دوه اي او همدې ترتیب باندې که چیرته زده کوونکو مونږ داسې یو شکل ولرو چې منفي بي پر دوه نقطه ده منفي بي مربع مثبت څلور اي سي پر څلور اي مونږ تابع د ناحیې کې مونږ تقریبا یو څه وضاحت ورکړو مشتق مو واخیستو مونږ وغوښتل تابع تناظر محور وټاکو وروسته دغه څخه وګورو زده کوونکو چې نظر اي ته په کتلو سره دغه تابع مکزیمم ده که مینیمم ده که چیرته د اي قیمت کوچنی و د صفر څخه که چیرته د اي قیمت کوچنی و په کومه تابع کې په دویمه درجه تابع کې تابع و چې مکزیمم لري څه شی مکزیمم لري یعنی اعظمي نقطه لري که چیرته زده کوونکو تاسو ول چې تابع تاسو ساده کړل منفي بي پر دوه اي او همدې ترتیب باندې منفي بي مربع مثبت څلور اي سي پر څلور اي شکل و تاسو ساده کړو اي لوی د صفر څخه وه نو مینیمم لري په دې ناحیې کې نو دغه مینیمم تاسو کولی شئ مستقیم ډول باندې د تابع د ګراف څخه پرته لومړی تابع کې وګورئ وروسته د مطلق اصغري او اعظمي نقطې د پیدا کولو لپاره تاسو کولی شئ چې همدغه نقطه په پام کې ونیسئ او همدې ترتیب باندې ورته نوم ورکړئ چې دغه مطلق اعظمي نقطه ده دا مطلق اصغري نقطه ده او دغه کولی شئ په تابع کې وضع کړئ نو زده کوونکو تاسو کولی شئ په مستقیم ډول باندې دغه دوه نقطې د څه شي د رویه د تابع له رویه وټاکئ چې عموما شکل لري اي اکس مربع مثبت بي اکس مثبت سي په دې شکل باندې عمومي شکل ده او تاسو مستقیم ډول باندې مکزیمم مینیمم نقطه وټاکئ او دې څنګه ګراف رسم کړئ ګراف ماته سوال درجه یو خط درجه دوه پارابول درجه درې مختلف ډول باندې منحنیان نو راځئ د لمړني مثال په لور باندې څه زمو ملتیا وکړئ مثال زده کوونکو په دې نه کې بیا هم ستاسو د کتاب مثال ده اف ایکس تابع مساوي کیږي ایکس مربع منفي څلور ایکس مثبت درې اف ایکس تابع مساوي کیږي دې نه کې ایکس مربع منفي څلور ایکس مثبت درې په دې شکل باندې x مربع منفي څلور x مثبت درې لومړی زده کوونکو دې نه کې مونږ ته څه شی ویلي تابع تحولات مطالعه او ګراف یې رسم کړئ تاسو تحولات هم لوستلی دي تابع ګراف هم دواړو لوستلی ده زده کوونکو تاسو په دې نه کې دواړه اپشنونه باندې تاسو پوهیږئ نو زده کوونکو بیا هم ګورم تابع کوم شکل لري پولینومي شکل لري لومړی وایم چې ډومین ټول حقیقي عددونه د کوم ناحیې نه د منفي لای تنای نه تر مثبت لای تنای پورې ټول حقیقي عددونه در بد نیسي وروسته دغه څخه زده کوونکو راځئ د اکس د محور سره تقاطع نقطه پیدا کومه او وای مساوي په صفر قرار ورکوم هاي که چیرته زه وای مساوي په صفر قرار ورکوم اکس برابر منفي څلور اکس مثبت درې په دې ناحیې کې مساوي په صفر باندې قرار ورکومه دې ناحیې کې وایم چې درېو دغه درې تجزیه کوم په کوم دوه عددونو باندې یو او درېو باندې تجزیه کوم زده کوونکو قیوان چې اکس منفي یو دغه منفي وایي زده کوونکو چې د دواړو عددونو علامه منفي تاسو وټاکئ اکس منفي درې هر یو جدا جدا ډول باندې مساوي په صفر قرار ورکو هدې نه کې وایم اکس مساوي شو په یو باندې اکس مساوي شو په درېو باندې یو اکس دوه اکس خیوام چې کله ما څه شی صفر کړ وای مې صفر کو په دې نه کې یو دنه اکس شو یو او صفر بل دنه اکس شو درې او صفر دغه شو یو د تقاطع نقطه بل تقاطع نقطه ته راځو په بل مارکر باندې کارو دا ځل اکسونه صفر کوو وای د تقاطع نقطه ټاکو تقاطع نقطه
خیده نه هیک زده کن کو که چیت از چولک سونه سفر کن وای مستقیم دول باندی مساوی کیگی پا دریو باندی خیده اگر نقطه از سنگلی کلشم وای زم اکس می سفر کو وای می دریشو سامان زده کن کو نو هیلا مندم پا دی باندی پوشی می بوسی گی رازه بلی نه هیتا ده ده پارش اکستریم پاینج باندی و پایگو تابی بیا هم پا تکرار دول باندی لیکن وای مساوی کیگی ده نه هیکی اکس مربع منفی چلور اکس مثبت دری داغه تابینه لمرای ز مشتق اخلم وای زبر مساوی کیږي 2x منفی چلور 2x منفی چلور زکونکو و اشاره ټاکه مساوی په صفر باندې یا هم معادلې محور تناظر نه استفاده کوم منفی b پر 2a د شکل باندې مساوی کیږي 2x مساوی کیږي زکونکو د نه چلور x مساوی کیږي 2 زکونکو دغه شوه 2 خای دغه تابع دغه نقطه برته په تابع کې هم وزه کوم تر څو زه او پوهیږم چې مطلقه نقطه څه شی ده خای دغه تابع لیکم چې f د 2 مساوي کیږي په دې نه کې تابع اصلا تابع زه لرم چې x مربع منفي څلور x مثبت درې خای دې نه کې لیکم لومړی چې 2 مربع منفي څلور ضرب 2 مثبت درې خای f د 2 مساوي کیږي څلور منفی اته مثبت 3 اف د 2 د نه کی مساوي کیږي اته ونه څلور اش منفی څلور منفی څلور او مثبت 3 کیږي د نه کی منفی یو منفی یو نقطه شو راځي زده کوم کو دغه نقطه اوس د ګراف پر روی باندې ټاکو زده کوم کو نو وای ما چی کومه نقطه راځي زده کوم کو ای د نه کی دغه ای دا ای د نه کی وایم چی مثبت تا لوی د صفر څخه ده خیط شی لری مینیمم لری او دغه مینیمم نقطه کومه نقطه وه یو اکس دوه و وای منفی یو که چیرته تاسې غواړئ ګراف یې رسم کړئ زده کوونکو ګراف یې هم په همدې شکل باندې تاسې رسموئ اکس څو اکس زده کوونکو لیکه چې دوه دغه دوه نقطه فرض کړئ وای هم منفی یو زده کوونکو تاسو دغه نقطه ولرله مونږ د اکس سره تقاطع نقطه پیدا کړله کوم نقطه وي یو ځل یو وه یو ځل هم درې وه ښایي زده کوونکو دا هغه صورت کې چې مونږ وای صفر کړی و د وای نقطه درې شوه اکس صفر وای درې ښایي مونږ دې نه کې وای د درېو څخه ټاکو دغه ګراف که چېرته دې نه کې یو لږ څه مغلقتره راغلی تاسې به دغه نقطه چسبوئ په درېمې نقطه کې وروسته دغه څخه تقاطع مینیمم نقطه او ګراف یې قدرمن لیدونکو دغه زموږ نننی لوست هیله من لرم تاسې بیا هم مینیمم او مکزیمم د دویمه درجه تابع په اساس باندې پیژندلی وي او زه دې ته یادوله شوم چې دویمه درجه تابع پارابول اسموي څه پارابول زده کوونکو منفي وي څه مثبت منفي او مثبت زده کوونکو سره دې چې پارابول خوله او ناحیه ټاکي مونږ ته وایي زده کوونکو چې تاسې دغه پارابول دغه علامه او اشاره یې تاسې ته مینیمم او مکزیمم هم ټاکي زده کوونکو تاسې د یو سل څلورم پنځم تمرین حل کړئ تر څو ډاډه شئ چې دغه موارد او مباحث که څه هم نن درس په یو څه ډول باندې تکرار و خو بیا هم زده کوونکو تاسې د تمرین لپاره ډېر ښه ډول باندې بیا هم په تفصیل سره توضیح او توضیح شو یو سل څلورم پنځم تمرین حل کړئ تر بیا دمه ښې چارې ولرئ الله تعالی.